السلام علیکم. نن ټاپک کې موږ مینوال هانټینګ باندې خبره کوو چې مینوال هانټینګ څه ته وایي. مینوال هانټینګ د نه پهله موږ کیپ هانټینګ باندې خبره کړې وه چې کیپ په تھرو موږ څنګه پروډکټ هانټ کوو، څنګه پروډکټ فایند کوو. دغه شان نن به موږ مینوال هانټینګ باندې هم خبره کوو. مینوال هانټینګ مین چې کوم تعریف دی هغه څه داسې دی چې موږ without any tool helium 10 کیپا جنگل سکاوټ موږ پروډکټ manually on Amazon website مونږ چې د پروډکټس چې هغه فایند کوو. دا لږ ډیر د ټولز هانټینګ نه دا کافي ښه دی په دې چې دې کې مونږ یونیک پروډکټس چې هغه مونږ فایند کولی شو. مینوال هانټینګ مینلی کیږي څنګه دی کې فرست میتھډ دی تھرو کیورډ میتھډ. کیورډ څه ته وایي؟ د یو څیز نوم ته وایي. مطلب تاسو یو پروډکټ بای نیم سرچ کوئ او هغې نه پروډکټس فایند کوئ، هغې کې بیا ګورئ، خپله کرایټیریا اپلای کوئ او هغه پروډکټ بیا ځان سره سیف کوئ. فار ایگزامپل لایک زه یو پروډکټ نیم سرچ کوم لایک هیر جیل. صحیح شو؟ هیر جیل ما سرچ کو نو ما سره د هیر جیل کافي پروډکټس چې کوم دی هغه ما سره رالل. په دې کې به اوس زه ګورم خپله کرایټیریا به د پروډکټ چې دی پروډکټ باندې اپلای کوم. کرایټیریا زموږ که مینوال هانټینګ وي که تھرو ټولز وي کرایټیریا زموږ سیم ده. زموږ هماغه کرایټیریا ده چې مینیمم 3 FBA سیلر وي، BSR چې دی هغه د کیټګري مطابق وي، د هر یو ډیډ زون دننه وي. دغه شان Amazon should be out of stock product کې پکار دی چې Amazon موجود نه وي. ریټینګز ښه وي د پروډکټ چې کوم موږ ډسکس کړی 3.8 سټار مینیمم یا 3.5 سټار پورې هم تاسو کولی شئ او ریویو کاونټ مینیمم 20. دې کې فلیکسیبیلیټي تاسو لږ ډیر شو کولی شئ. مطلب که ریویوز 18-19 وي هم ټیک ده، هغه پروډکټ تاسو مه ډراپ کوئ. لږ ډیر فلیکسیبیلیټي تاسو هر کیس کې شو کولی شئ. لایک BSR که د ډیډ زون نه لږ بره وي دغه سپیسیفیک کیټګري نو هغه څه خبره داسې پرابلم نشته. دغه شان فار ایگزامپل ما هیر جیل سرچ کو، تاسو مایند کې ډیر آیډیاز راتلی شي. تاسو انیثینګ پلیټس، ګلاسز، پین، مارکر، کیلکولیټر، دغه شان ډیر هر پروډکټ چې تاسو ډیلی لایف کې په نظر راځي هغه تاسو دلته سرچ کولی شئ او هغې باندې خپل کرایټیریا اپلای کولی شئ. ګوګل نه هم د کیورډز تاسو هیلپ اخیستی شئ. دې کې به زه تاسو ته د کیورډ سجیشن دپاره یو ټول فری ټول هم تاسو ته به زه at the end بس تاسو شو کوم. ما هیر جیل سرچ کو، ما سره کافی پروډکټس رالل. دې کې DS کویک ویو چې کوم ایکسټنشن ټول مونږه ډسکس کړی و هغه ماته شو کوي چې دلته 1 FBA سیلر د دې پروډکټ دا آوټ اف کرایټیریا پروډکټ دی، دا مونږ نشو سلیکټ کولی. دغه شان بل پروډکټ دی دې کې Amazon سیلینګ کوي نو دا هم مونږ نشو سلیکټ کولی. دا تھرډ ون چې کوم دی دا اټ لوکس ګډ. دې کې 10 FBA سیلر دی، نو پرابلم. مونږ مینیمم کرایټیریا ده چې 3 FBA سیلر وي. دغه شان BSR کافي ښه دی په بیوټي اینډ پرسنل کیر کیټګري کې 3778. په بیوټي کې مونږ چې دی 90-95,000 یا 1 لاکه پورې چې دی هغه پروډکټ مونږ سلیکټ کوو چې 1 نه واخل د دې تھریشولډ 95,000 یا 1 لاکه پورې چې کوم دی BSR وي سیلز رینک وي نو مونږ هغه پروډکټ ته ورځو او دومره څه پرابلم نشته. دې کې د دې پروډکټ کافي ښه BSR دی، ریټینګز هم ښه دي، ریویوز هم ښه دی. نو دا به مونږ څه کوو، سمپلی دا به ځان سره ډیټا کې ځان سره پوټ کوو. دې کې چې کوم کوم څیزونه زمونږ په کار وي لایک ایسن په کار دی د پروډکټ. ایسن تاسو دلته نه هم کاپي کولی شئ. دغه شان دا پرابلم نشته، دا تاسو دلته نه ډایرکټ هم د DS کویک ویو نه هم کاپي کولی شئ. مین پیج نه لاندې پروډکټ انفارمیشن کې هم تاسو ته چې د پروډکټ ایسن منشن وي دلته نه هم چرته نه چې تاسو ته ایزي وي تاسو سمپلی ځان سره کاپي کوي. ایکسل کې به ځان سره پوټ کوي. دغه شان ما سره د پروډکټ ټایټل چې دی دا مونږ ته په کار وي. پکې بیا فردر پروډکټ چې کله مونږ کانټیکټ کوو برانډ یا د دې ټایټل پوټ کول نه بعد مونږ ته د پروډکټ چې کوم دی د برانډ نیم په کار دی. برانډ نیم دلته هم ډایرکټ تاسو ته چې دی پته لګیدی شي. دغه شان که تاسو د پروډکټ پکچر ته وګورئ نو هغې نه هم تاسو ته اندازه لګیدی شي چې برانډ نیم دی LA لوکس. صحیح شو؟ نارملی دلته مینوفیکچر یا برانډ نیم پروډکټ انفارمیشن کې هم منشن وي نو دې ځایونو نه تاسو دا برانډ نیم کاپي کولی شئ او دلته به سمپلی ځان سره ایکسل کې
پټ کوي دغه شان URL چې کوم دی دا د Amazon URL خبره دلته کیږي نو د Amazon URL چې کوم د پروډکټ دی د لیسټینګ URL دا تاسو دلته نه به کاپي کوئ او دا به ځان سره ایکسل کې پټ کوئ نو مینلی مونږه په کیورډ هانټینګ کې چې کوم دی هانټینګ تھرو دیز میتھډز مونږه کوو یو پروډکټ ګورو د هغې خپل کرایټیریا پې اپلای کوو چې ټیک وي مینولي د هغې ډیټا ځان سره پټ کوو لایک یو دا پروډکټ شو دغه شان تاسو که راشئ یو دا ښه پروډکټ دی ایکو سټایل جیل نو دا هم تاسو دغه شان مونږه کولی شو چې دا خپل ډیټا کې ځان سره سیف کو دغه شان مونږ سره کافي ډیر پروډکټس چې کوم دی مینول هانټینګ یو سلو پروسس وي خو دې کې کافي یونیک او ښه پروډکټس تاسو ته فایند کیږي لایک دس ون دا هم یو ښه پروډکټ دی BSRM ټیک دی 6FBA سیلر دی پکې ریټینګز ریویوز هر څه ټیک دی نو داسې تاسو ته ښه کیورډز میلاویدی شي په هغې باندې تاسو ته ښه پروډکټس چې دی هغه فایند کیدی شي لایک دس ون دا پروډکټ هم کافي ښه پروډکټ دی نو دا نن خبره په مونږه په کیورډ هانټینګ میتھډ باندې مینلی کوله بیا دغه شان د کیورډ سجیشن دپاره چې کوم دی یو ټول دی Amazon سجیشن ایکسپینډر دا یو کیورډ سجیشن یو ټول دی یو کروم ایکسټینشن دی دا به ځان سره MZ سجیشن ایکسپینډر دا به ځان سره انسټال کړئ بالکل فری آف کاسټ دی د دې فیچر څه وي چې دلته کله تاسو یو پروډکټ نیم سرچ کوئ نو دا به تاسو ته wide variety of keywords به تاسو درکوي مطلب تاسو ته به ډیر زیات کیورډ سجیشنز به تاسو ته درکوي چې هیر جل چې کوم دی لایک فور ایگزامپل زه دلته که سرچ کوم لایک دلته وګورئ دا ماته کافي ډیر دی سجیشنز راکړل نو دا د کیورډ سجیشن ایکسپینډر یا Amazon سجیشن ایکسپینډر چې کوم دی دا د دې فیچر دی مینلی مونږ سره نو دا هم تاسو انسټال کولی شئ د کیورډز سجیشنز دپاره او تاسو ته د ګوګل نه هم د دې هیلپ میلاویدی شي چې تاسو ګوګل نه هیلپ واخلئ د ډفرنٹ کیورډز معلومولو دپاره ډفرنٹ آیډیاز اخیستو دپاره د کیورډز باره کې دا نن مین ټاپک زمونږ چې دی هغه مینول هانټینګ کې د کیورډ هانټینګ تھینک یو